ډېرو محترمو مسلمانانو، د جمعې مبارکې بهترینه وظیفه د حاجاتو دپاره دا وظیفه ډېره زیاته انتهایي مؤثره ده، طاقتوره ده. د بسم الله الرحمن الرحیم او علماء ذکر کړي دي چې کوم انسان په کوم مشکل کې ګیر شي نو د هغې د حل صرف دقه یو څیز دی چې د بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه تاسو له پکار ده. کو تاسو وایئ چې زمونږ مشکلات الله تعالی ختم کړي، زمونږ حاجتونه الله تعالی ختم کړي، یعنی حاجتونه هم پوره کړي، مقاصد هم الله تعالی پوره کړي، دعاګانې هم الله تعالی پوره کړي، نو بس محترم مسلمانانو په یوه سجده کې دا وظیفه وکړئ. انشاء الله دا داسې یو بهترینه فارموله ده، یو بهترینه محترمو د حاجت پوره کېدو زبردسته طریقه ده چې انشاء الله ضرور به ستاسو حاجت او ستاسو مشکل او ستاسو مقاصد هغې کې به تاسو کامیابه کیږئ. تاسو ته به الله تعالی کامیابي درکوي. یو پیری صرف وکړئ. نن د جمعې ورځ ده، دا د جمعې د ورځې خاص وظیفه ده. حضرت ابراهیم تمیمي رحمت الله علیه په خپلو ملفوظاتو کې دا وظیفه ذکر کړې. چا؟ حضرت ابراهیم تمیمي رحمت الله علیه په خپلو ملفوظاتو کې دا وظیفه ذکر کړې. هغه فرمایي چې ما ته حضرت الیاس علیه السلام دا تعلیم راکو چې کله هم مشکل پیش شي درته او غونډ تدبیرونو نه ته تنګ شي، یعنی هر تدبیر دی هغه کمزوری کیږي، هر اراده دی کمزوری کیږي، هر مشکل دی ورځ ته ورځه سیوا کیږي او مقاصد دی نه حاصلیږي، نو چې ته کله تنګ شي که نه د دې ټولو مرحلو نه، نو ته به د جمعې په ورځ باندې دا وظیفه وکړه. په طهارت سره یې وکړه او الله تعالی ته په پوره توجه سره، نو ته وګوره چې الله تعالی ستا حاجت پوره کوي او که نه. نن دا سره خامخا دا وظیفه خامخا د خپلو مشکلاتو دپاره وکړئ. اسانه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر معزز او محترم او قابل قدر مسلمانان رونو خویندو، هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې ژوند کوي، دغه مسافر دی الله تعالی ډېرې خوشحالۍ، کامیابۍ د دنیا و آخرت نصیب کړي. الله تعالی مو د زړه مرادونه، د زړه جایز خواهشات پوره کړه. محترم مسلمانانو، نن جمعې ورځ ده. انشاءالله د جمعې په بیان نه پس به هم تاسو دعاګانې زه کوم او حدیث مبارکو کې راځي دغه وخت کې دعا قبلیږي. د جمعې په ورځ باندې 2-3 وختونه داسې دي چې هغه کې دعا قبلیږي. صحیح ده. نو تاسو هم پکې ځان ته دعا وکړئ، ما ته هم دعا وکړئ، زه به تاسو ته دعا وکړم. چې تاسو ما ته دعا وکړئ به قبلیږي انشاءالله. زه تاسو ته کوم هغه به الله تعالی قبلوي، ځکه تاسو ما نه پیژنئ، زه تاسو نه پیژنم. صرف زمونږ رشته داري دا د مسلمانۍ د مونږ خور او ورور اسلامي. نن چې کومه وظیفه د محترم مسلمانانو هغه د ټول تدبیرونه چې ستا پیل شي، ټول مشکلات ستا په تا باندې بوج شي او ته د خپلو مشکلاتو نه تنګ راشي، نو بیا د جمعې په ورځ باندې دا د بسم الله الرحمن الرحیم دا وظیفه وکړه. طریقه یې محترم مسلمانانو بالکل اسانه ده، هیڅ پکې ګران نشته. ته خو لومبې په طهارت کې دا وظیفه کوي. طهارت تاسو پیژنئ چې ځان به پاک کړئ، تاسو صفای ستره کپړې وي، پاکې کپړې وي، ښکلې خوشبو دې لګولې وي، صحیح شوه، ښکلی جانماز دې خور کړی وي ځان ته. او دا وظیفه به د مازدیګر د مانځه نه پس کوئ. خو چا د مازدیګر د مانځه نه پس ونه کړه، نو بیا دې هغه د ماسخوتن د مانځه نه پس وکړي، خیر دی. د 2 وختونو کې تاسو هر وخت کولی شئ. صحیح شو. په نور ورځو کې هم که څوک کوي نو کولی شي، څه باک پکې نشته دی. طریقه یې دا د محترم مسلمانانو په بسم الله الرحمن الرحیم کې 3 د الله جل شانه نومونه دي. یو الله ذاتي نوم دی، یو رحمان، یو رحیم دی. داسې کار به تاسو وکړئ چې تاسو پاک صفا شئ او داسې اراده هم وکړو، پوره توجه دهان سره به بسم الله الرحمن الرحیم دا وظیفه به د مازدیګر د مونځ نه پس شروع کړي، د مازدیګر، او دا به وي خو په سچا دل سره به وي، ډېر په توجه دهان سره به، بس په دماغ کې به د نور هیڅ چیز نه، صرف بسم الله او الله او خپل حاجت. دا به ته د نور پرېوتو، نور چې کله زیړی شي که نه، دقې ټیمه پورې به دا وظیفه ته ډېر په اطمینان سره، ډېر په شوق سره، ډېر په ښکلي انداز سره دا ته وې. صحیح شوه. او بیا به په سجده کې سر وارته وي. دا علماء دا وظیفه ذکر کړې. جب غروب ہو جائے تو سجدے میں گر کے
और अल्लाह ताला से राज़ी करे, حق تعالی شانه से अपने حاجت मांगे. په سر په سجده کې به کېدوئ او الله تعالی سره به زاري وکئ، الله تعالی سره به فریاد وکئ، الله تعالی ته به خپل ځان وړاندې کړئ. الله زه ګنهګار یم، الله زه کمزور یم، الله زه بیمار یم، الله زما رشته نشته، الله زما واده نه کېږي، الله زما قرضونه دي، الله زما بچي الله کامیاب کړي. هر شي چې دی الله تعالی سره یاري ولګوئ، یاري الله تعالی سره دوستي ولګوئ. د هغه چا سره ولګوئ چې خزانې ډکې دي. نو انشاءالله بیا سجده کې به دغه الله تعالی سره ښه دغه مناجات وکړئ، وبه ژاړئ الله تعالی ته، الله تعالی نه به بیا وغواړئ الله تعالی دا مسله دا حاجت مې الله تعالی ته پوره کړي. انشاءالله محترم مسلمانانو دا یو وارې تاسو وکړئ، الله جل شانه به ستاسو حاجتونه، ستاسو مشکلات، ستاسو غمونه، تکلیفونه الله تعالی په یو زبردسته طریقې سره ختم کړي. وظیفه هم اسانه ده. ما ته هم پکې دعا وکړئ چې الله تعالی زمونږ یو مسله ده چې الله تعالی خیر او عافیت سره سرته ورسوي او الله تعالی دې ستاسو هم ټولې مسلې سرته ورسوي. موږ ته هم دعاګانې کوئ. جزاک الله خیره، احسن الجزا فی الدنیا والآخره.